جی السلام علیکم دا فایور یوزرز لپاره یو نوې خوش خبری ده هغه دا چې کم خلک فایور یوز کوي نو دا هغه چې کم آرډر کمپلیشن او کم بایر به آرډر کینسل کو دا هغه آرډر کمپلیشن باندې به سر غورځېدو خو د دې نه پس د 3 اکتوبر 2022 نه پس چې کوم دی نو دا پالیسی به لاګو کیږي چی که ستاسو بایر ستاسو آرڈر کینسل کی او ویدن 2 ویکس آغا دوباره تاسو آرڈر در کی نو ستاسو آرڈر کمپلیشن بانی با حس اثر نغرزی.